دا یقین براشی عالمان منگ تاسو فوکول اللہ مثال ذکر کئی مثال ذکر کئی لکا دا چرگی بچوڑے آگائے معمولی پٹتے اگی کی دننا دا بچے جوندے دے کلچے دے اسرا ورطو رزی راغلی دی دے جوندے دے اس دتا دے آگائے معمولی پٹ کے دننا تربیت شروع کی سوک ورطوئی چرے چرگی دا گئے بچوڑیا گرستا پسر لوی خطرات روان دی نو لہذا ددی پٹ نچتا بار ہوتی رنبی پرست کی پیشو دی دشمن دا مار دی دشمن دے سمسر دی دشمن دا لگ غٹ شوی گیدڑ دی دشمن دے او دا غینا غٹ شوی بچ شوی دا چکم تالا دا لاس تلی کی چوگ را کئی دقا دی لوی دشمن دے تیر چڑکے با دے پمرائی کی دی سر بدل جدا کی ریت بدی کی او بخوری دا چرگی بچے ہوتی سقا مقل خلق دے دا سوئی پیشو سی شیرے گدڑ سی شیرے سمسر سی شیرے بلش سی شیرے اور بیا انسان سی شیرے چه دے با بیا چڑکئی گدی اولا لئی با سقا مقل خلق دے سرنا پو جہالت دے سلی گیا دی دو دا دے چرگی بچوڑی یقین قطعا یقینا نرازی خوچے کلا دا دے معمولی پٹنا باروت سمسری پی خپیو مشوا باز میں ارکد آگا برا ٹپس دے آگا پی خپیو مشوا دے گیدڑ پیو مشوا او کده دے ٹولو نا بچنو آخر کی دا چه چا دا دے حفاظت کاؤ دے چرگانو لے بنگلہ جوڑو لا دیر خیالی والا ساتا چوگی والا ورکاو آگا پی چوڑکے کی خواہ دا چرگی دا بچی یقین راغے خو وقت بیتلے دے زمان بوم یقین راشی چه دا عالمان دے دین چه سوئی دا دی آخرت مبارکی دا تمام رشتیا دی چه دا حالات التر روان دی خونن یروی جیوزگار نیو نوزگار بشکا فوج زور بد اسرائیلو نسی خپی بدی کی اجوزگار بد دکان بدنا پاتی گاڑے بدنا پاتی بنگلی بدنا پاتی اوستاب جمعاتی خبر اخلاصا یقین در خلقو نجوڑی اللہ دے زمان ستاسو کم سے کم دمر یقین جوڑ کی لکہ دے میخ غوالا پو وخوچ جوڑ دے بس دا کافی دے سڑو چا دغم رمنگ آخرت لا سنگ چمنگ دے جیوی لا گیڑائی کو قودی کو بیا گیڑائی تڑو بیا ٹوب کو او دا زمنگ دے جیمی تو خدا خوشحالی بیا لگ لگ گیڑائی تنا راخ لی ولی داغا سوف چاگا سستی نہیں کری دا واقعی ریبلی دا اگر ٹوپی اچھا سستی کری سر ریبلی نہیں ناگا بس ٹوپی دیا دقا شید آخرت مبارکی رے کیا پوئی گئے کسا ٹوپ تے دا آخرت تو کو نا دا جنت دا جہنم نا بدل نجات ملاوشی زکتا دا جنت تو خور دا او یاد ساتھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خبردار زما امتیانو دا اللہ دا جنت دا سودا چی دا اللہ سودا چی دا گورا ڈیرا گران دا ریٹ گران دی دا اللہ سودا دا جنت وغیرہ دا نعمتنا دا گران دی دا دیس ریٹ گران دی گورے ولی ندی کے سر او بدن دوارا بورکول رازی او دا اللہ قانون کے دا ماتا ورکڑی دی اسے نمن وقت جدا سوال دی لکہ پلار ازمہ کا خرچ کی جوئے یا نسے پال چی ویمانا دا خرچ کری لکہ تپلار نہ مانے وینن نہیں مانا منو میں مانا کرے خوش میں ستا بدن ستا مال دا وغستے شوے دا سیبا دیکھ سپاتی دی کتا مسلمانی نو دا بایا شوے دا قرآن کریم ہوئی چونکہ زمان تعلق قرآن سرشتہ دے ننو من صرف تعلق قرآن سر ادا دے رونو بیان بزمان
شیخ صاحب چې کوم زموږ سره ټول ملما د شاپور نه راغلي تفصیلی علمي خسته خبرې وکړي ځاسي او سو خبره تکوم تاسو تازه شی به بابو راځي من قران کریم صرف دی حیثیت کې راغستې لري کولی کو پتندی ولګو سینې سره ولګو کیدو تلاوت شو تراو کې وشو سکاله او ناشنا تلاوت ما د شیخ صاحب تر شاپوروم لګلو تو اورید و ناشنا قران نه مې ناشنا قران خطا سو عمره ختم کو دا ناشنا قران واوري هغه قاری صاحب دومره کمانی سړی دی د یو صورت یو ټکی راخلی دبل صورت نه بل واخلی د دریم نه دریم واخلی سلورم صورت نه چې واخلی آیت پوره شي زمون قارن واقع آیت لولي نو موږ په خواش نه یو رب خودی ته وي چې دا سلور صورتونو نه ټکی جمع کا آیت جوړ کا مقتدی په موړ ما ته جب قران نه نو خلکو ته ملګل موبایل کې بیا دا چې مروستو پویدلې نو د دې قاری سے فلار د سے قران تلاوت نشو کول وروستو به پوی کو نه نو دا سره سوې بد وای که خوې وای بنو تراوی شي وی دي خوګ دي چا شکی چې تکیدې شي موبایل کې ما سره خوښ وي اوس خبره وګدي کې په فکر مې تکړه تماشې ودی کړی دې صحیح سپ سره خبري دې ټیکادار د صحابي من خو قاری سے سوي رست نه پويګو د سوي نو تعلق دا کړه خپل کو اوچت ځای کې کېخو په خپلول ایمان نه جوړيږي دې سره فیصله پتا سو په عوام باندې مثلا د ډاکټرای کتاب دی د ډاکټرای کتاب دی اغا ما رواغس کل کو پتندی و لگاو سینے سر و لگاو بیا میں کیخو یو میاش میں دا کارو کو کال میں اے لس کالا میں دا یو مرض علاج با حکم زو پخولولو پسر سر لگاولو زڑ سر دا لگاولو سر زر ڈاکٹر شم دے سر نا کستر میں چاہتا وولا تتبا میں خیجولی مړ وي دا هغه مناسب بنئ کدا ډاکټرای کتاب پخولولو ډاکټر نه جوړیږي نو قران کریم پخولولو سره مسلمان نه جوړیږي په دې باندې ځان له تسخطو کا ځان څخه کیدا فل امیین رسولا دا قران الله پامیانو کې لګل رسول پامیانو کې لګل دا قران امیانو له لګل دامی پی پواکا وہ دیل پینزیش علم لگی صالح خو کا تا محدث جوڑے گی شیخ القرآن جوڑے گی مفسر جوڑے گی اغیل تمام علوم لازمی دی ہو کا تا امی آغستائز دا کول شان جدا دے تا چو سالم پوکی پاغ انداز بری پوکی اغا آسان دا لکا ما تا تووی امی سیب قرآن وی واقیم الصلاة مزو کئی تا ازدشو واقیم الصلاة مزو کئی دیکھ نور سے ضرورت دا علوم وہ نا واتو الزکاة زکاة ادا کئی تب ادالا ازدکے چی دیل سلیرش علم بگوری ساقل نکار واخلا تخوز ماروری دا ولی شمکوری تا پسکا نخرشے سرا عمیان دا عربو سرا عمیان باشوی اجتحاد کے خطا کیدل دا صحابہ بوم خطا کیدل تو کننی او سڑے خطا شنو کافر بچی اجتحادی غلطی ہوشوا نبی علیہ السلام فرمائل حتی قرآن کریم آیت اولستو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر دا وہ جبو مادری جبو اکا صحابی دسے چلو کی یو تور تار دی واقلی یو سپین بالخلان دی کی دس راو باسی او گوری تور سپین فرق نشتے ڈوڑے خوری پشمانی کی آلا بس گئی چھ تور تار سپین تار فرق وشی رڑاشی
چا نبی علیہ السلام تو فرمال چې دا کار شوی دی هغه وی پلان کیا دومره لوی بالغ دستا تا پکې چې کوم دی رز شپټول د ګیرا کړی دا دومره غټ بالغ عمر چا نه لیدلې سړیا د دې تور سپین پیجندل رز شپه مراد دی او رڼا نه د مراده پس تا پوښو دا غلطیان خو کیږي هر چا نه کیږي پکار دا عوام زمون رونه دي دو ته د الله کتاب خیا په هغه انداز چې دو په پويږي کدو ته د صرف نحو ناسبه کې محو خراب به کې پويږي نه هغه گردان شروع کو به ته ملاس بلا غره پوښوي ته وسنور څورتي بوتي وي دی باندې طالب پويږي عالم پويږي هغه خپل کار کوي عوام تا که قرآن کریم خودل شوه وی نن ستا پا ملکی الگ سرب نکاح بل نمنظوری دا دا چه هر ملاخ پل قوم پو کی زوان پو کی زوانا تا اللہ نر پیدا کرے ما نن چشمیر کڑی ناشنا کاردا شوه نو تا اللہ نر پیدا کرے یہ سڑیا قرآن کریم کے دزوانانو صفت قرآن کے انہم فتیتن آمنوا بربهم وزدناهم هدا دا زوانانو ایمان عقیدی بچکول لاخ پل پالنگو نبستری پریخوی او تلیو آخواقار کے پریواتل تلیو آخواقار کے پریواتل انہم فتیتن آمنوا بربهم وزدناهم هدا منگولا توفیق زیاد کو زیاد کو انہم فتیتن دا لکانو نرانو دا زوانانو دا اللہ دمرا پسند شلل دا اللہ رب العزت عقیدے بچ کول اللہ دا کور نووتل اللہ خوا لارل غار کے سملا سیدل آخوا لارل غار کے سملا سیدل اللہ بھی ودشئی فضربنا علی آذانہم فخوانی زوانانو سکول انہم اذا والفتیت الى الکاف رال زوانان غارتا فقالو نویوی ربنا آتنا من لدنک رحمہ اللہ من لخبل طرفنا مہربانی راکا وحیئ لنا من امرنا رشدا اللہ من اصلاح راکا من تلارو خیا قرآن وی فضربنا لازانیم فی الکافی سنین آدادا ماددی پخو گنو مہرو لگاو وگنہ میں ولوٹا پول بیغم ودشای بیغم ودشای دو عقیدہ بچکولا بخوانی زانان وقبل ایمان بچکولولا لاڑلا خواگار تا اگورا دا خدای کار تا اللہ وی ودشای ودکڑا سو زمانہ نہ لپاسا دریس سوا کالے ودکڑل نہ لپاسا دریس سوا کالے ودکڑل دا لوی اولیاء کلچ ویخشلو کم لبستم سورجم تیرکڑی یاد دیستاسو کے رکڑی قالوا لبسنا یوما او بعض یوم ما یوم یو رز تیرا کڑی دا یا بعضی صد رز تیرا کڑی دا اولیاء دو افات نو زان نا خبر نو کہ دو ولی دا زان نا خبر ندے آغا ولی چھ قرآن ورطا ولی وی آغا ولی چھ دا غپنو سورت قرآن کے راغلے دے کہ آغا دا زان نا خبر نہیں نو دا پا قبر کے چرے دے دتانا سے خبر دی عقیدہ قرآن جوڑے سڑیا پر تو کچھ جوڑا راشا مکل عرشا پیغمبر دی عزیر علیہ السلام پیوکل تیروت وَأَنَّا يُحْيِي هَذِهِ اللَّهُ بَعْدَ مَوْتِهَا داخل با اللہ سنگ جوندے کی زلزلہ یا عذاب یا سشے پر آگل دے کل سرد چتل ورطاو پروتے کانڈراتی لکا زلزلہ چپا منشی واغ سشے
ودا با اللہ پا کم کیفیت جوندی کی فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ اللہ عزیر علیہ السلام وفات کو سلکالا وفات دغلتا پروتو سلکالا سلوکالنا بعد اللہ جوندے کورتوی کم لبستا سورج دے تیرے کری قال لبستو یومن او بعض یوم ما یورز تیرا کری دا یا بعض حصہ دا رضی میں تیرا کری دا پیغمبر دے خپل دزان نا خبر ندی قرآن کی اللہ داسی ہوئی طالبر سے چل رہا دیا گا بھئی تاثر ہوئی واشوی اللہ اور تو فرمائلنا بل لبست میت آمین تاسل کالا تیر کری دی او حضر علیہ السلام تاہیر کری دی تا خسل کالا تیر کری دی دا سے چھ قرآن ستا قیدہ جوڑ کی دا دنیا ہے مشرک تانشی مشرک کولے دا سے چھ قرآن زوان نا زوان جوڑ کی اغا دا نوئی چھ زد جنائی ما اغا دا بنوئی اگو زالک کی ما تروس حدث نووے ذالک کی موی اس وی زجینائی ما حلق تماشاو کا لگ رد نوری تیری شی رضوانے خبری بدو ٹولو نیری شی پوشوی ٹولو نبیری شی اس استا اری پرسا خنزدی دو نکاح شوی دا دا سے خبری شی چی منگے سپیکر کے ویلے نشو وہ مجبوری ہو ستا اسملے کے 2018 کی بل پاس دے ویدات دے چوٹائی رضوا چوٹائی پرزم چرتے اسملی دا چوٹائی پرز اسمبلی نہیں یارو چوٹائی پرز نہیں خدا کو گرد تو سوائی نور بنی لاسٹک دے ویدہ تیار دا 2018 نا پاس شوے دے اسے دیکھوا سینٹ کے پہ بات شروع دے شاید چی اللہ امدادو کی علماء نور خلق کے خلاف کئی لگیا دی کہ امداد اللہ کی رشے واپس شی خرا منگ دے جڑاگان و حقوق ثابتو دا دے جڑاگانو دے مولیانو نتاو تپوسو کئی دوتاو تا دے جڑاگانو ترتیبو خی مسائل دا تمام فقہ دا دینا ڈاکا ندا ولی اجڑا انسان ندی دے اگر سا حق نشتی نو خود دے تپوسو کئی کنے سرو کہ پہ اسلام دولا حق نہیں ورکڑے نو تو بل پاس کا کر اگر اسلام دولا دا انسان نان دی خسر معذور دی لکہ یو کس دے انسان دے بیمار دے کورس پروت دے ہائی ہائی کئی دا منگ سر ساق دے دا با دوائی کو دا با علاج کو دا با خدمت کو دے با جیب کی بیو کتا پوری گئی ان تکڑا موٹر کے بے بود استاد دے تار موٹروں نشتاب دے منگ دے یار نسین نا پوری ادرو کرا پوری کے وے قتل جو ورزی دلے پوشوی آزن قدن موڑ کے ہوتا اس دیوال کر لے دا در خکارشا پوشوی زوان نن سنگوئی نادرہ دفتر بلتر دفتر تزی وی ما جنیو لکا وی زمان خدا پاکا منگو خلقو نسڑی جوڑو اگر آگلا وی زرداد صنف جوڑے گا ما تا دے اللہ پوہ کی ولی ما خوڑا شیدہ ایدہ کتا دا صدی ارپور سا خانپور کے خلقو آغرزی ولی ما خوڑا خلقو تا سرڈو خبر میں جبوا تاسو سو خبر ہی نہ ولی ما کھڑا شو خلق باس کئی رشتہ سزے نہ راویستی نا وعدہ سزے نہ شوے نہ راجی سے کم زی وعدہ شوے معلومات شو دوارا نرام دی اوہو یو پکی نکاح کرے رے زن طلاق دو زن طلاق و رشتہ شوی یا خدا پاکا دیکھ دیر خستہ تفصیل لراتی خدا وینا نہ دے داستا وعدہ دے داستا ملک دا بل پاس شو وجہ صدا دا نرتوب کتاب قرآنو دا بہادرے ورکون کے جوڑون کی بہادری ورکون کے کتاب قرآنو دا غینا مخلوق لرشنو نبوی چیز جنیم او جنیب نوی چیز آلکیما راشا محمد رسول اللہ فرمائی گورا حدیث و روایات رازی چیو نروی جنائی کی گی نو نبی علیہ السلام میں وی باسے دا کورا خدا نر پیدا کر لے دے دا چل جوڑ کڑے لے دے وی باسے دا کورا او وی چا مسلمان نہ دیتا دا دا سر مسلمان ہی کی نہ دے اللہ نر پیدا کرے دے وی زجنائی ما
دا لعنتونه ولې را روان شول من خو امید کو علما دي مدارس دي تبلیغ کار شروع دی نور یره دینی تبدیلی رالا پاکستان کې هغه تبدیلی رالا چې څلور کنج دنیا کې زمون جامع وته ورو کې وسړې پکوي دا عربو کې چې نوکری کې دوی بسوي دا عربيان به دوی ته سوي التدب ناس دینا وطل ناس دینا کم ډنډ د شرم منګ لړو دنیا کې د سترګو چتول نه یو تاسو خبرې د دوه جنکو واده شوی دی دوه جنکو خدای پاک څه خبرې دي سم د ماشومانو کېل جوړ کړي د خلک اسلام کې د دې کمزورو خبرو اجازت نشته قرآن وی خپل خپل حصہ باندې صبر وکای الله سو زنانه پیدا کړی دا پدې د صبر وکي دا د کور مشر دا قدر من دا مور دا جدا درجه دا خور دا لور دا جدا درجه دا دا چې ته سورہ نساء سورہ نور وللی احزاب وللی بقره وللی تب پوښ چې مور ستوي خور ستوي او زنانه وللی هغه په پوښي چې زمونږ مرتبه څومره ډیره ده لوی مرتبه ده که یو غاړې نه سړی حاکم کړ دی بلې غاړې نه نوکر کړ دی بلې غاړې نه نوکر کړ دی تیار راوړه ورتګ دا تیار راوړه ورتګ دا دا موږ ټول نوکرۍ کې نه یو اډر شي چینی راوړه وړه راوړه د ټینک او د میزایل گزار دی چینی او د وړو گزار په مو خود سي لګي که تاسو جبوال مالدار اينو ها هلاکت تسړې پریو زنا سے مسکا سے ټلیفون راغی ماته چپ شه چلله د جهنم نه ټلیفون دی د نرزیو مې نمبر د سخشتي ټلیفون شو زه سار نه راغلم یو لستونه ملانه د ګندل ټیلرو او رستون اډر وشو چې چینی او وړو یا خزنو زسو ما خلا یو لستونه پنځلا پاتې ده دا ګرانی ولې رااله فإن له ذم ومن أعرض عن ذكري چاچ زمارے کتاب نہ مخواڑا او فإن له معیشتا زنکا زبولشتا کم کم جون بولا لنٹن کم چاچ دا قرآن نہ مخواڑا من ہر سزا منگ ملکی کی گی منگو گیو جوار کی گی غنم کی گی گنیوں چینیانے ہر شے کی گی چاول کی گی اگیو ریٹونا را بنے گران دی ولی گران دی لگا علم نا تپوسو کا دا ریٹونا ولی پا منگ بنے گرانی گی سمرا چل منگ دا محمد رسول اللہ خلاف کہو دا قمر منگ بنے ہر شے گرانی گی دا قمر منگ بنے گرانی گی یو یو جرم دے یو جرم اگے بارہ کے پیغمبر پاک فرمائلی چه داو کی نو دا حالت بدا بنا راضی چه داو کی نو دا حالت بنا راضی نو منگا علم نا تپوس نکو اللہ نے زم بحال بنتے رحمو کی زوانان و خدمت کی عرض دے تاسو نرانی ہے دیا لاکو کی دا بغیرتوب شورو نہ کرے بٹگرام پورے راورس سے ماتسار چا ٹیلیفونو کو دو زوانانو پورٹل کے جنگ یو بل سراو کا کرائے دیو بل وی ماتے کری یو اداکار خدے ابل وی خانے پوشوی بٹگرام تراؤ رسید انشاءاللہ سباب دیتا کوٹ کی دا گلزنین بگتا فتلارا کی سید فوالتا ٹیکا دار یاد ساتا ہے دا بغیرتوب خبری ہونا کہے دا اللہ پا تقسیم دے عرصوک رازی شی ما تا دوی تا دولو سترہ سوا مجبور ایو اگے تا خبر آورا سید زوانی قتل غواړي قرآن کې دا لکانو دا نرانو کسی دی زکا زنانه صحیح زنانه جوړېدل غواړي قرآن کریم کې د دې بیان دی ته پوه شوې قرآن کریم کې د دې بیان دی ما چې آیت لسته و الله اکبر ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات مساوات آیت قرآن کے دارے سند ناری نہ ذکر کئی دا زنانہ و سر ذکر ہر سوک پخپل تقسیم خوشحال شاید بس
یورپ نه بس د قصې راځي ستاره سمرونه بس څه پاس کیږي تب هغه ته توجه کوي دا چرته نشي کېږي پوښوي ما آیت لستیو وما كان للمؤمن ولا مؤمنه اللہ رب العزت فرمائی نہ مناسب مومن سڑی لا نہ مومن زنان لا نہ مناسب دا حق نشتی مومن سڑی حق نشتے دا مومن زنان حق نشتی اذا قضى اللہ ورسولہ امرا کلچ اللہ و رسول یو فیصلو کی یکون لهم الخیرت من امرهم چه بیام دو اختیاری نا اختیار نشتا اللہ و رسول چسن فیصلہ کرے دا زنانہ با پی لبے کوئی ناری نبا پی لبے کوئی تا اللہ سڑے پیدا کرے ہوئے ٹک شوا تا اللہ زنانہ پیدا کرے ہوئے ٹک شوا اور اللہ مخلوق ہر چاہ حق دے وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ چاچنا فرمانی خلاف دا اللہ و دا رسولو کو فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا دے گمراہ شپ گمراہ سرگندی بلزے وی وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ چاچ دا اللہ پو پلوخ پلخ باوارولا اکتا وی دا کارونا جائز دی لار شد قوم لوت اگا زے ہو گورا کمزے کیا غولا عذاب اور کرشوے دے اگا ڈن و لار دے اگا ڈن خواہ کے شندے کے بثابت نکی دا خدای غصہ ننالتوری گی سو زرکالا پخوا عذاب پر آگلے دے اغویم دقوی نور سے نوی دا نن چتوائی او تانا غزری سی خو اگو دا نوویلی چه منگلا سند دا نکاح دے پر آکڑیشی دا قرآن ندی ذکر کری تو خدا اگوی نسو سو چند مخیطا لاری چتوائی نکاح استغفر اللہ ایرور دا کفر خبر پاش میں کفر خبر حرامی توب لنکاح حرامی توب بیا رواوالی تراولم چدا روا دی نکاح دیل تڑی چاگا حرام حلال شی یا رور دیزے کہ نہ حلالی گی دا کمکار چتا شروع کرے اللہ ری پامو منتی رحمو کی دا دول سنت 2 منٹ ہوا اختر حضرت شیب